السلام علیکم محترم لیدونکو مینوال او زموږ چینل آرکیټیکچر سټوډیو ته ښه راغلاست. امید لرم چې تاسو ټول به راته روغ او جوړ اوسئ. زه عبدالباسط حلیمی ستاسو په خدمت کې یم. په تیر لیکچر کې موږ د تعمیر لپاره رنګونه انتخاب کړل. اوس راځو په دغه لیکچر کې به موږ د دواړو منځونونو پلانونه سره یو ځای کړو او همدارنګه هغه برنډې برخې ته به موږ پنایي جوړه کړو، یعنی یو کټاره به ورته ورکړو. راځئ چې پیل کړو. د هر څه مخکې زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او د زنګ په علامت باندې کلیک کړئ ترڅو زموږ هر نوې ویډیو تر تاسو راورسیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. راځو خپل درس ته ادامه ورکوو. اوس به دغه دوهم منزل د لومړي منزل سره وصل کړو. راځو دغه د دوهم منزل د فرش سطح چې کوم دی، دا د لومړي منزل او سلب هم دی، ځکه د تمام مخکې ټیکنس ورکړی د سلب 15 سانتي. را به شو لومړی به دغه زینې برخه خالی کړو سو هغه بله زینه د دې سره وصل شي. راځو لومړی به دلته یو ریټینګل د باندې ډبل کلیک کوو، ځکه دا موږ مې ګروپ کړی ده. هغې نه وروسته یو ریټینګل اخلو دغه کونج څخه تر دغه کونجه، د دې نه وروسته پوش پول دغه ساحه خالی کوو. داسې کله مو چې دا خالی کړه اوس به راشو. لومړی به د دغه سلب څخه به یو کاپي هم واخلو، ځکه چې د دویم منزل د سلب لپاره هم د دې څخه استفاده وشي. راځو د باندې ډبل کلیک سو دغه سطح سلیک شي. د هغې نه وروسته به کیبورډ کې کنټرول سي سو د دې څخه یو کاپي واخلي. کله مو چې کاپي واخیستله د هغې نه وروسته به راشو دغه دویم منزل به ټول سلیک کړو. کله مو چې دا سلیک ټول انتخاب کړو د هغې نه وروسته به دغه پلان ترېنه لرې کړو شیفت. اوس به راشو موف دا منزل به موف کړو. را به شو د بل سره به سر په سر کړو. د سره به وصل کړو. کله مو چې داسې وصل کړو د هغې نه وروسته به راشو. لومړی به هغه کاپي مو چې کوم اخیستی هغه بهلته هم ځای په ځای کړو چې د دغه د سلب دپاره هم د هغې څخه استفاده وشي. راځو کنټرول وي او همدلته دې وي، وروسته بیا د دې څخه استفاده وکړو. اوس به راشو کله مو چې دا داسې نصب کړو بیا راځو دلته به پنایي جوړه کړو، یو کټاره به دلته ورکړو. په دغه لندې منزل کې موږ سره دلته پایي دي په دغه حصه کې، نو دغه کوم دا پیک وتلې برخه چې ده دا په د پایې باندې تکیه کیږي. نو راځو لومړی به دغه پیک نور هم د خواته وښکو، د باندې ډبل کلیک. د هغې نه وروسته راځو پوش پول. داسې پوش پول کوو د سو دېرش سانتي به بس وي، دېرش سانتي په اندازه دا خواته. او راځو داسې پوش پول د دېرش سانتي په اندازه به د خواته هم پوش پول کړو. اوس به راشو دغه طرف نه به هم دی دېرش سانتي په اندازه پوش پول کړو. کله مو چې دا پوش پول کړو د هغې نه وروسته به راشو لاین به واخلو. داسې یو ساحه جدا کوو سولته، لومړی یو پرافټ وال جوړ کړو، د هغې نه وروسته به یو کټاره به باندې نصبه کړو. راځو د 15 سانتي په اندازه به یو پرافټ وال واخلو. دا به راوړو د دې حصې سره به وصل کړو. داسې یو لاین اخلو. پنځلس سانتي په اندازه دا برخه ټول خلاص شو. را به شو اوس دغلته به یو لاین بل هم واخلو سو دغه حصه د دې څخه بیخي جدا شي. داسې یو لاین اخلم. کله مو چې دا لاین واخیسته د هغې نه وروسته راځمه اریز دغه اضافي خطونه چې دي دا ترېنه بیرته لرې کوم. ای شارټ کټ د اریز دپاره ده او دغه اضافه خطونه ترېنه پاکوم. دا به هم پاکم. کله مو چې دا اضافه خطونه پاک کړل د هغې نه وروسته به راشو د باندې ډبل کلیک کنټرول سي یو کاپي ترې اخلو. کله مې چې ترې کاپي واخیستله بیا به راشو په دغه ساحه کې به دا بیرته کنټرول وي کړو. دا د راغله راسره دلته د دې نه وروسته راځم د باندې رایټ کلیک دا میک ګروپ کوم. د دې څخه یو میک ګروپ جوړوم. اوس به راشو د باندې ډبل کلیک د هغې نه وروسته پوش پول د پرافټ وال د مې ارتفاع ورکړو د سو په اندازه.
پنځوس سنتي په اندازه به بس وي. پنځوس سنتي ته ارتفاع ورکوو. کله مو چې ارتفاع ورکړله بیا به راشو، د هغې نه وروسته به بېرته ټول سلیک کړو او همدغه ځي ته به بېرته راوړو. همالته بیا نصب کړو موف، دا ټول اخلم او راوړم دلته نصبوم په دغه حصه کې. بس صحیح وي دا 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 مو دلته نصب کړو. دغه پراپیټوال ته موږ یو ساده ډیزاین ورکو. رب شو ته باندې ډبل کلیک، ځکه دا مو مې ګروپ کړی ده. د هغې نه وروسته به راشو ټیپ میجر ټي. د ټیپ میجر دپاره راځو دغه ځای اندازه کوو. زه هم د شل سانتي په اندازه د خواته راشي او د شل سانتي په اندازه د خواته هم ماته له حساب په نښه کوي. او دی اووه سانتي به بس وي، اووه سانتي به د پورته خوانه په نښه کړو. بیا به راشو د بل طرف نه به هم همداسې اندازې واخلو. د پورته خوانه دی اووه سانتي او د خوانه دی شل سانتي. هسې یو ډیزاین، ساده ډیزاین به زه ورته ورکړم. را به شو شل سانتي، د دې نه وروسته به راشو د بلې خوا ته به هم همداسې ټول اندازه ګذاري کړو. ټیپ میجر اووه سانتي او داسې هم شل سانتي. دې طرف څخه هم د شل سانتي په اندازه، د شل سانتي په اندازه د خواته هم پورته خوانه دی اووه سانتي په اندازه. بیا به راشو دلته کلیک او د شل سانتي په اندازه د هغې خواته او داسې یو شل سانتي په اندازه د هغې خواته. کوم شي ډیزاین چې ستا د خوښیږي هماغه شی ډیزاین تاسو ورته په نظر کې ونیسئ، هماغه پکې دلته جوړ کړئ. اوس به راشو بیا ټیپ میجر، د پورته خوانه دې اووه سانتي په اندازه راته جدا کړه او دغه طرف څخه د دې شلو سانتي په اندازه انټر، او د دې طرف نه هم دې شل سانتي په اندازه بیا انټر. بیا به راشو د پورته طرف نه د اووه سانتي په اندازه انټر او دغه طرف ته به هم داسې د شل سانتي په اندازه انټر. کله مو چې دا ټول وخت د هغې نه وروسته به راشو، دلته به یو ریټینګل واخلو. دغه صحیح مو اندازه کړلې، اوس راځو ریټینګل اخلو. دغه ساحه تر دغه ځایه دلته به یو ریټینګل واخلم، د هغې نه وروسته به راشم. اندازې مې تیار کړې دي، دلته بل ریټینګل اخلم تر دغه ځایه. دغه اندازه مې چې نښه مې چې وکړه دا مې خاص دی دغه ریټینګلو د اخیستلو دپاره. دغه نښه مونږ دلته وکړلې تر همدغه ځایه اورپیټ. بیا به راشو ریټینګل، دغه څومره فکر کوم بې ځایه شوې ده. را به شو ټیپ میجر، د اندازه بیا له سرې نه واخلو. د اووه سانتي په اندازه دا د اووه سانتي ځکه ده چې خبر شو پرې ریټینګل اخلو، ځکه چې بیا موږ ته لږ مشکل جوړېده. تر دغه ځایه پورې به دا ریټینګل واخلو، بل ریټینګل به هم واخلو دغه تر دغه ځایه به تر دغه ځایه دلته بل ریټینګل هم واخیسته. دا یو ریټینګل به بل هم دلته واخلو دغه ځای څخه تر دغه ځایه. کله مو چې ریټینګلونه واخیستل مکمل شو، بیا هغې نه وروسته به راشو ویو ته، ویو ته نه ایډیټ ته. ایډیټ ته وروسته به راشو ډیلیټ ګایډس، دغه هغه اندازه ګذاري خطونه راته ورک کړه، هغه دې ورک شول. اوس به راشو دلته به مواد ورته هم ورکو. را به شو پین بکټ ته، دلته موږ سره مختلف قسم مواد دي. را به شو دلته موږ سره مواد شته دي، هماغه څخه به استفاده وکړو.
دلته مختلف مواد دی وګوري چې هر یو مخواخ شو هغه څخه استفاده وکړي ترې را بشم. زه دغه مواد ورته انتخابوم او دلته پیست کوم، یا دغه نور مواد همدا به صحیح وي. راځمه دلته هم دا مواد استعمالوم، دلته هم او دلته هم کاروم. هسې یو ډیزاین ورته ورکوم، اوربیت. دلته به هم همدغه مواد وکاروم. د هغې نه وروسته به راشمه دغه حصې به لږ دننه کوم، پوشپول اخلم څومره د 5 سانتي په اندازه د دننه شي، او داسې هم راځم د 5 سانتي په اندازه د خواته هم دننه لاړ شي. دغه حصه دی هم دی 5 سانتي په اندازه دی دننه شي، او دغه حصه هم دی 5 سانتي په اندازه دننه کوو. دا دی هم دی 5 سانتي په اندازه هاخوا لاړ شي، او دا دی هم دی 5 سانتي په اندازه هاخوا ته لاړ شي. دا خو د خواته راغی بیرته کنټرول زیټ د 5 سانتي په اندازه ها خواته. اوس به راشو، د دې نه وروسته به دغلته هم مواد ورکو. راځو اوس دې دپاره هم ټایل انتخابوو. راځو ټایلز، دلته مختلف قسم ټایلز موږ سره شته دي، هر یو مو چې خوښیږي هماغه نه به استفاده وکړو. اوس په دغه باندې به کلیک کړو، را به شو دلته او دلته. راځو دکې به ایډیټ راوړو. ایډیټ څو د دېش ته ورته شپېته کوم، شپېته ډېر شپېته نه، بلکې دا باید 15 به صحیح وي، 15 نه لس به صحیح، لس همداسې به صحیح وي. د هغې نه وروسته به راشم، د دغې په رنګ کې به هم تغییر راوړو. د باندې کلیک کوو، ایډیټ راځو، داسې یو دغه شی رنګ به صحیح وي، داسې همدا رنګ به صحیح وي. داسې یو رنګ ورته ورکوو، بیا به راشو سمپل پین باندې کلیک، دغه کوم طرفونو ته چې پاتې وي دته هم همدا رنګ همدغه مواد کاروو، او پورته برخې ته به هم همدغه کار کوو. دلته به هم دا مواد وکاروم. اوس به راشو د دې هغه شاوخوا به ورته یو کټاره جوړه کړو. راځو یو لاین اخلو، دغه کاشي د ډېر وړوکی ده، راځو دکې به ایډیټ وکړو. دا لس نه بلکې شل چې کو خبرې شل، اوس به صحیح. راځو لاین اخلو، داسې ارتفاع ورکوو د 100 په اندازه، د 50 سانتي به بس وي، 50 سانتي په اندازه ته مې ارتفاع ورکوم. را به شو همدغه لاین به سلیک کړو، بیا موف، دغې څخه به یو کاپي واخلو. دغه ټولو کنجو کې به د کنټرول پرېس کوو، یو یو کاپي له دغه ټولو کنجو سره یې وصلوم. بیا به راشم دغې څخه کاپي اخلم، کنټرول پرېس کوم چې دغې څخه کاپي واخلي. دې کونج سره وصلوم، بیا د دې څخه یو کاپي اخلم، کنټرول راوړم د کونج سره وصلوم، بیا د دې څخه یو کاپي واخلم، کنټرول او دغه کونج سره وصلوم، بیا د دې څخه هم یو کاپي اخلم، کنټرول دغه کونج سره به وصل کوم. بیا به راشو د دې څخه به هم یو کاپي واخلو، کنټرول پرېس کوو او د دغه کونج سره وصلوم. کله مو چې دا وصل کوم، دغه طرف ته به هم هماغه رنګ بیا ورکو. اوس به راشو یو بل لاین اخلو، دغه لاینونه ټول سره وصلوو. سو دلته موږ کټاره جوړه کړو، دا لاین اخلم دته سره وصلوم، بیا راځمه دا به دته سره وصل کړم.
دا به بیا واخلو، دا بل لاین سره به هم وصل کوم، بیا به دا لاین یو لاین دغه حصې نه تر دغه حصې واخلو، او دا به هم دې سره وصل کوم. رزوز بیرته مټیریال ستاسو دلته موږ سره د کټارې لپاره هم مواد شته دي، یو کټارې مواد ورته انتخاب کوو. رزو کلیک کوو، لانډسکیپنګ کې دلته شته دي، دغه دي مختلف کټارې هغه شکلونه موږ سره شته دي. رزو دا ورته انتخابوو، دا دغه سه شکل کټاره نیسي نه، دا کنټرول زیټ کوو، بله کټاره ورته انتخابوم. دلته دوه دانې نورې هم ما سره شي، رزو باندې کلیک کوم، دا کټاره ورته انتخابوم. را به شم د دې نه وروسته د کې اډیټ کوم، دا یو سل سلویغ دا ورته سل کوم، سل نه دا به ورته اتیا کوم، بیا به صحیح شي اتیا. همدا ډیزاین به صحیح وي د کټارې، همداسې یو کټاره ورته جوړوو شاوخوا ټول. همدغه ډیزاین به صحیح وي. که تاسو په سکیل کې تغییر راوړئ، دا شکل هم بیا تغییرېږي. صحیح شو، یعنی دغه د موږ وکولی شو چې دلته یو پنایي جوړه کړو او کټاره ورته هم ورکړو. دا د نن ورځې درس، تر بیا ښه وخت، د خدای په امان.